مصحفی په لحاظ سره دویم سورت دی. نزولاً وأتيم سورة دهم ده سورة العنكبوتنا رستا نازل شوه دهم. بعض علماء وي چدا د سورۃ المطففین رستا نازل ده. د قران کریم د مدنی سورتونو نه دا یو سورۃ ده. او دا سورۃ ده چې قران کې د الفاظ په لحاظ سره دا ډېر اوږد صورت دی. الفاظ یې ډېر زیات اوږد دي. د هر صورت ابتدا کې یو څو خبرې دي، ان شاء الله هم ذکر کوو. د الله په نصرت او د الله په معونت باندې د دې لپاره چې فهم او بصیرت په تفسیر د سورت کې ډېر شي. لومبنۍ خبره او لومبنۍ فائدہ چې غمن د سورۃ بقره ابتدا کې ذکر کوو، نو هغه عنوان ده فضائل سورۃ البقره. د سورۃ بقره فضیلت احادیث کې ډېر راغلي دي، ځکه سورۃ بقره د عجایب سور القرآن نه ده. قرآن کې عجیبه سورتونه چې دي د هغې نه دا سورت دی. بعضې روایت دی کې ضعیف هم راغلي دي، خو مونږ به انشاءالله حتی الوسه دا کوشش کوو چې د ضعیفو روایتو تذکره ونه کړو، او کوي کو نو مونږ به د هغې حکم ذکر کوو چې دا حکم یې دی او د دې د وجې نه دا ضعیف دی. د شپ زیلت چې ذکر شي نو د هغې سره شوق او اهمیت ذهن ته راځي. نو مونږ د سورۃ بقره فضائل ذکر کوو چې د سورۃ بقره سره زمونږ استاد سي مینه ډېره پیدا شي، چې ښه په مزه او په خوند باندې ویو انشاءالله. اول فضیلت د سورۃ بقره حدیث دا ابو امامه رضی الله عنه دی چې هغه وایي ما د نبی علیه السلام نه اورېدلي دي چې اقرأ القرآن فإنه يجيء يوم القيامة شفيعا لأصحابه. قرآن کریم لولی کله چې قیامت ورځ شي نو قرآن خپلو مرګرو له شفاعت کوي. اقرأوا الزهراوین البقرة وآل عمران، هغه دوه ګلونه لولئ چې سورة بقره او سورة آل عمران دي. الزهراوین دوه ګلونه
فإنهما يأتيان يوم القيامة. بقرة وآل عمران بقيمت كرارواني كأنهما غمامتان لكذا يبدو وريزي خان أو كأنهما غيايتان أو كأنهما ترقان من طير صواف. يا بد سير كذا وريزو يبدو ديركي يا بد سير كذا مرغانو يبدو دلي توحا جان یان صاحبهما سپارش بکئی دا غچانا چې بخره ول عمران یې ویلې دی. د نبی سلام وی اقرأوا سورة البقرة سورة بقرة لولی فإن أخذها بركة وتركها حسرة ولا يستطيعها البطل فإن أخذها بركة. یادول د سورۃ البقره برکت ده وترکها حسرت پر خدل د سورۃ البقره دا افسوس ده به برمانونه کې چې دا ولې بنه یادو ولا یستطيعها البطل ساهران د دې سورۃ وسن لري چې یادی کې مقابله وسو کی. ګوره دې حدیث د مسلم کې د بقرې څلور فضایل را بلکې پنځه. یو دا دی چې قیامت کې بری په سر داسې سوری کوي لکه وریز یا د مرغانو ډلې. دویم دا دی چې سورۃ بقره دې شفاعت به کوي. دریم دا دی چې دا سبب د برکت دی. سلورم دادے چددے پر خودل بے با افسوس قیمت کی خلق کئی. پینزم ساہران ددے وسن لے ری. در روایت امام مسلم راوڑے دے ابن حبانم در روایت راوڑے دے درم روایت در عبداللہ ابن مسعود رضی اللہ عنہ دے چې چا سورې بقره د شپې ولوستله نو د درې شپو پورې به د کورته شیطان نه راځي او چا چې د ورځې ولوستله نو درې ورځو پورې به د کورته شیطان نه راځي. دا روایت ابن حبان صحیح کړی دی. الترغیب و ترهیب کې دا روایت صحیح کړی دی. وزمن کور کې شیطانان دی او پیران دی او بل دی او بل دی. سوره بقره یو ورځ ولوله چې درې ورځې پورې دمه ناستې دی. علما وایي ابن حبان ویل دي وایي دې حدیث کې د شیطان نه مراد څه شی دی؟ مرادۃ الجن سرکشه پیران دي. ها مثلا ختم شه کنه کور کې مې پیران دی او تنگای مې او بس دا یې علاج دی کنه. سورې بقره ته کېنو دا ولوله درې ورځې پورې به دا چوټي شیطانانه وکړه. د شپې ولوله نو درې شپې به بیا نه راځي. سلورم روایت دا ابو هریره رضی الله عنه روایت دی وای رسول الله علیه السلام فرمایلی دي لكل شيء سلام وسلام القرآن سورة البقرة. دو خدا قب چی کنا قب و توی و قب و تسو کوی چه داری رو چتی ده هر چی و قب و چتواله ده او ده قرآن و چتواله سوره بقره ده. امام حاکم دا روایت راوړی دی. ترمیزیم به سندین حسن راوړی. زهبی د امام حاکم سره موافقه هم کړې ده. شیخ البانی صاحب صد زعب ټکیم پې کړي دي خو به سندین حسن دارمي راوړی دی موقوف د عبدالله ابن مسعود نه.
پنځم حدیث ابو هريره رضی الله عنه وی رسول الله صلی الله علیه وسلم دی لا تجعلوا بيوتكم مقابر تاسو کورونو نه مقبره مو جوړوي فإن الشيطان ينفر من البيت الذي تقرأ في سورة البقرة شیطان دا کور نتیخ تکای چکم کی سورة البقرة لستلی کی گی حدیث کے دو مطلب دی دا حدیث مسلم احمد کم دے امام مسلم ام راوڑے دے ترمیزی راوڑے نسائی راوڑے دے علماء وی دی حدیث کے دو پیدی دکھا یو فائدہ دار چې کورونو کې مړی مخخوي مقبره کې مړی خخوي کور کې مخخوي اکثر بعضی سادهګانی یره زما د ادا او بای ما ته ډیر ګران دي زبې د کور کې او ګټ کې خخ کو به بچی وي چې په دغه سور ولګو کڅ په کڅ کور ته انکړی دی راته لا ته چالو بیو تکم مقابر کورونو کې مړی مخخوي مقبره کې خخ کڅو دعا خو به ته وکړي کنه دویم مقصد د حدیث دا دی مقبره کې به قرآن نه وي څنګه قرآن دې غستې او د قبر خزې ته ناستې او په خود دې لاسې خې او چغې وې یاسین و قرآن الحکیم دا ټول اکثر دا چا سورت یاسینونه لاس کې نیولي چا قرآن ځان سوړی لا تجعلوا بيوتكم مقابر کورونو نه مقبره مو جوړوي سمانا چتا په کور کې رکه څنګه چې خلک په کور کې مقبره کې چې خلک تلاوت نه کوي نو ته کور کې داسې شړ کور مه پرېږده دې کې قران وایا لا تجعلوا بيوتكم مقابر او رسول الله وجه خی کم کور کې چې سوره بقره لوستې کیږي شیطان دلته نه ورځي او به تخته کوي شپږم روایت امام بخاری راوړې ده په سند د یزید ابن الحاد باندې چې دا هغه استاد دی محمد ابن ابراهیم محمد ابن ابراهيم د اسيد ابن حزير رضي الله عنه نقل کوي او په روایت د بخاري کې اسيد ابن حزير وايي ما د شپې سوره بقره لوستلا بينما هو يقرا من الليل سوره البقره سوره بقره کې لوستلا د کور د سیټ کې سمایو اسما تړلېو وفرسه مربوطه عنده ما چې وکړه صورت شروع کړ از جالت الفرس د اسو ټوپونه شروع کړ لته والا ټوپونه به شروع کړ زچب شو ما نو اسم چب شو زبیا و درې د ما سورې بقره مستلا یو سلاس به ټوپونه شروع کړ بخاری روایت دی و اسما یو سی یحیا نومیو دغه ځکه پروت وسه وېریدم چې داس په خپې کې نه دی په اشبقان تو سی به و وای ما یحیا را درې کو ما چې اسمان ته وکتل سمبل بل ناشنا سيزونه مې ولیدل دورې زبشانت شینو او پاغي کې بلکونه لګېدلې او پړقای کولا کله چې ما صورت ختم کړ اس ټوپونه وال به صورت مې پرې خدا سار مې نبی عليه السلام ته ویل یا رسول الله بیگامې سورې بقره ویلې اس ټوپونه شروع کړ و یارې دم چې یحیا را لمړل کې اسمان کې د سې سې زونه مې ولیدل وای ما ته ویلې او سېدا وحل تدري ما ساکه ته پته ویل سدي
مال چې یا رسول الله ما ته خو پته نشته وای ما ته ویلې تلک الملائکه دنت لصوتک تا چې سوره بقره لوستله دا د اسمان نه ملائک راغلی وې ستا د آواز ته غوږ ایښی و ولو قرأت که تا دا سورت نه وې بس کړې نو لأصبحت ينظر الناس إليها لا تتوارى منهم کدا سار پورې دا قرآن سورې بقره لوستلې رڼا کې به دا ملائک دقسې ولاړ وې خلکو به ورته کتلې شقیق ابن سلمه وایي عبدالله ابن عباس یو ځل سورې بقره ولوستله او څه عجیب شرح او تفسیر یې ورته وکړ ناشنا تفسیر یې وکړ ډېر خوند یې وکړ نو دې کې یو سړی ناست و هغه وویلې لو سمعت هذا الدهلم لأسلم لو سمعت هذا که دا سورة بقره اورېدلې وې الدهلم دهلم کافر لأسلمت نو هغه به اسلام راوړی وې که دهلم کافر دا اورېدلې وې دې صورت کې الله دومره اثر چلے دے چې هغه مسلمان شوی وي تبرانی دا روایت راوړی دی اتم لبید ابن ربیعہ بن عامر ابن مالک ابن جعفر مشهور د عرب شاعر دی لبید ابن ربیعہ د نشنا سړی و خان یو سل څلور پنځوس کاله عمر یې یو ځل ناسو جړلې چا ورته ویل ولې جاړې لبیده ورته وایي یاره دې خلکو نه تنګ شوی یم کله انسان په ژوند باندې د خلکو نه تنګ شي ښه هر سړی راځي او ماته وایي دا څنګه لبید دی نه مړ کېږي دومره عمد عمر یې دی دا ډېر ناشنا مومن و کوپر کې د څه وختونه تیر کړي وو اسلام کې هم تیر کړي وو د سبعو معلقو کې یو قصیده د دم شته دی یو ځل عمر رضی الله عنه راونیو ورته ویې ویلې لبیده اسمعنا من اناشیدک ستا به شعرونه مونږ ته لږ ووایه تا خو به ډېر ښایسته ښایسته شعرونه ویل نو که مونږ ته څه شعرونه ووایه نو دا به ډېر ښه وي ته مونږ ته ووایه شابه هغه چې کله شروع وکړه بسم الله الرحمن الرحیم الف لام میم ذالک الکتاب لا ریب فیه سوره بقره شروع وکړه ښایسته آواز باندې سوره بقره ورته وویلې عمر رضی الله عنه ورته وویلې لبیده ما خود تصور بقره نه وای ما ته شیرو نه ویلی نو لبید و توی ما کنتو لأقول بیتا من الشعر بعد از علمنی الله البقره و آل عمران ما تا چه اللہ صورت بقره و آل عمران خود لیز به شیرو نه ویم بل روایت کی دی قد ابدلنی الله به البقره شیرونو عوض که ما تا اللہ سور بقره خود دیدم شیرونو سکوما عمر رضی اللہ عنہ دی خبر دیر تعجب وکا اعلان وکا دد دو زرا تنخواه و چرک پینزه سو درهم و لنورم دیر کئی خوا هل استعاب فی معرفت الاسحاب دا ابن عبدالبر که دا واقعی لکلی دا تحصیب الاسماء واللغات اول جز کې دا واقعې لیکلې ده پنځه سوه روپۍ تنخواه یې ورته زیاته کړه دوه نیم زره درهم یې شو عجیب فضایلې دي عبدالله ابن عمر رضی الله عنه اته کاله کې سوره بقره یاده کړې وه موته د امام مالک کې روایت دی سیوطي مالک قام کې لیکلي دي درې اویا نوه کې عمر رضی اللہ عنہ دول اسکارے کی داس دکڑے وا بیہقی شعب الایمان کی ذکر کھڑی دی گئی غوام لالا کھڑے وا
شکر دے چې ما سورې بقره یاد کړه. مفسر قرطبی د ابو بکر ابن عربی نه نقل کړی دی چې هغه وایي ما د بعض علماو نه اوریدلی دی چې په دې سورت کې الف امر زر حکمونه د الله دي و الف نهینا او زر پکې نواحي دي و الف حکمنا او زر پکې احکام دي و الف خبرنا او زر پکې خبرونه دي. جب صورت دیکھا زر اوامر زر نواہی زر حکم و زر اخبار سو زرش سلور زرش. امام ابن کثیر لکھلی دی شپک زر یو سل یوش کلمات دکی او پنزشنیم زر حروب دی دی صورت کی سن عجیب ناشنا صورت دی یو یو حرب باندی اللہ لسنی کئی ورکی نو پنځش نیم سره لته لس کې سر ورته بیا خو ډېر شی دي جوړېږي. امام ابن قیم کتاب الروح کې وایي پنځلس مثالونه دې سورت کې دي. روح المانی والام وایي و فی خمس عشر مسله پنځلس مثالونه دي کې وایي. شاه عبدالعزیز صاحب فتح العزیز کې وایي و پنځه سو شرعي احکام دي کې دي ښه پنځه شوي صرف آیت د مداینه کې دي. امام الوسی یو روایت راوړی رحمانی کې ابن زوریس په فضائل القرآن کې هم دا روایت ذکر کړی دی. فاریابیم په فضائل القرآن کې دربیعۃ الجرشی نے دا روایت نقل کرے دے. رسول اللہ تچاویل ایو القرآن افضلی یا رسول اللہ. رسول اللہ علیہ وسلم صحابہ تے ہوئے لے ایو القرآن افضل قرآن کے کم دیر خوار دے. صحابہ وی اللہ و رسول عالم اللہ و رسول تا پتہ دا. نو رسول الله توی سورة البقرة سورة البقرة وردا. بیا توی کم آیات د سورة البقرة وردا اغه یو الله و رسول عالم. نبی سلام توی الله لا اله الا هو الحي القيوم آیت الکرسی دا سید آیت قرآن دا قرآن دا آیاتون سردار دے. اڑیر ناشنا سورت دیکھا نور امدیر سے فضائل لکھے انشاءاللہ دعوے کے ویم چیزا سورت دے احکام را جمع کری دی عقائد را جمع کری دی. دویم خبر دے سے کہ اسماء سورت البقرہ سورت بقری نمونہ یو نومی دے سورة الزہرا. زہرا عربی کی پڑق و چمک دے گلتا وی. حدیث انباوری دا چھ سورة بقرہ والی عمران دا قاری پسر دسے پڑقی گی و چمک بوی. دویم نومی دے پوستات القرآن سورة پوستات القرآن پوستات عربی کے غٹ خیمی توئی. سر دے ودونو کی دا خلق راوڑی خواب یعنی مہاجر رو لدی ورکڑی دا غٹ خیمہ بے لگا ولی وا ما شمارو باب کی دسکلونو سبقو نوے دیتا پوستات توئی. سورہ بقرہ چونکے بڑی روم زامینو مشتمل دا چڑی لوی لوی دی دا عقیدی مسائل دا اعمال و معاملات و سیاسی احکام امثلا اخبار دا بنی اسرائیل و آتاب اوامر نواہی رحمتون عذابون پرتوبی وئی پلے ذالک سمیہ بے پوستات القرآن وئی تقا وجل جدے تا پوستات القرآن ویلکی. درین نمیرے سلام القرآن
سلام د وخو چت طرف ته وای کوپ چو ته وای حدیث کې دی د هر شی یو کوپ یو د قران کوپ سوره بقره ده دا په ډیرو عالم سامینو مشتمل دی نو دی وجنه ته سلام وای سلورم نوم د دې سورت دی سورة البقره بقره او ته د دوه وجنه وای یو وجه دا ده چې دې کې د غوا د ذبحې واقعه ده که نه ان الله یامرکم ان تذبحوا بقره الله وایي غوا لاله کوي د دې زړونو کې د غوا عبادت ورنوتې و و اشربوا فی قلوبهم العجلا الله ویل دا غوا لاله کوي چې دا معبود هم د زړه نه مینه ختم شي دویمه وجه ابن عربي ابن قتيبه په مشکل القرآن کې لیکلی ده وای عربو کې د جهالت سمانه کې دا عادت و کله چې به باران نه کېده نو یو بوټی و چې د هغې سلع نوم و سعد لام عین سلع دا به یې راواخسته د غوا د لکۍ څه به یې وتړه هغې ته به یې اور واچو لکۍ چې به وسوله نو هغې به واز هم به یې واز به یې وکړه نو دوی به ویلې دا واز اسمان ته خیږي اوس باران کېږي ښه الله فرت وکړه نه وانزل من السماء ماء باران الله روري دغه لکۍ اوس یې زلفې نه خوري یو شعر یې ویلې اجاعل انت بيقورا مصلاتا ذريعه لك بين الله والمطر غوام سلع گیا د الله د باران مینس کی واسطه کرسے اجاعل انت بيقورا مصلاتا ذريعه لك بين الله والمطر پینزم نم زمخشرین ذکر کړی دی الف لام میم وای دا نوم د سورې بقرې دی دای پنځم نوم دا یو مسله وه بعضو روایاتو کې و چې دې سورت ته به سورې بقره نه وی بلکې داسې به وی چې هغه سورت چې غواب کې ذکر ده خو دغه روایت ضعیف دي نبی سلام په خپله سورې بقره ویلې ده اقرأوا سورة البقره حدیث کې راغلی دي مسلم احمد کې روایت دی ابن کثیر وای کم روایاتو کې چې دا دي چې دې ته به سورې بقره نه وي عیسی ابن میمون پکې دی او صالح د احتجاج نه دی صحیح روایاتو کې د سورې بقره او د آل عمران اطلاق راغلی دی درېمه فائده ولیکئ شان نزول یعنی تاریخ او سبب نزول د سورې بقره شان نزول و سبب نزول و تاریخ نزول سورة البقرة سورة البقرة مدینه کی نازل ده د عنکبوت یا د مطففین نرستا بعضو روایاتو کې ده دا یو آیات چې واتقوا یوما ترجعون فیه الاللہ دا وی خیری آیات دی ښه نه ورځې د دې نه وروسته رسول الله علیه وسلم وفات شوی دی دا سورت د هجرت نه وروسته نازل دی دې وجه نه ډېر احوال دی چې د بني اسرائیلو بیانېږي تاریخ یې دا و کله چې رسول الله علیه وسلم مدینې طیبې ته هجرت وکړ مدینه دار الخلافه شولا نو مدینه کې درې ډلې پیدا شوې یا سلور یا درې ډلې یو ډلا خالص مؤمنانو د انصارو د مهاجرونو دا یو ډلا وه دویمه ډلا وه چې د نبی علیه السلام سره وعده کړې وه من به تا ته څه نه ویو ته به من ته څه نه وی دا څو جماعت شو دا د یهودو درې ډلې وې بنو قینوقا بنو نصیر بنو قریظه
دای د نبی علیہ السلام سواده کړی و تب من ته سنوي ومن به تای سنوي د سوړی شو دوا یو مومنان دویم دا چې تب من ته سنوي ومن به تا تنوي دا درې ډلې دی یهودو یو کې درې مړل مدینه کې منافقان هم پیدا شو پیغمبر ته ویل ستامر ګریو او ته ویل د امر سره ونه پیغمبر دی شاعر دے لیوانے دے دماغ خراب دی دق زمانے نے منافقان شروع شوی دی خواہ سلورم ڈالا دا کافران و دا مشرکان و چھ بازی کپار دا قریش و بازی غطفانین و بازی دا عامی دنیا کافر و نو منحج دا دعوت دا نبی علیہ السلام پا دی طریقہ و چه ده مومنانو به تربیه کولا او ده کافر و سبه جنگ کولا او منافقانو ته سنویم ده کسان تا دیخو مومنان پیلی او بای ابن سلول با اول سب که ولارو ده اقامت سید که مد نبی سلام سا ولارو جهادونو که بمتا اجونو نبا مسراتا خیراتو نبا کول کلا کلا سوره بقره که اللہ لده دری وارو حالت اللذین یومنون بالغیب دغ سوچ مومنان دی قرآن دی ترتیب ته ګورئ ان الذین کفروا دغ سوچ کافر دی ومن الناس دغ سوک دی منافقان یا بنی اسرائیل یا بنی اسرائیل دغ یهود دی کنه هغه بنو نذیر او قریظه او دا خلق نو سوره بقره دی څلور ډلو د دې حالت ذکر کوي رینه شو څلور شو سوچه مومنان یو سوچه کافر دوا هغه خلک چې د نبی صلی الله علیه وسلم زده او چې جنگ به نه کوو بنو نذیر قینقاع قریظه او بل منافقان شو کنه څلور شو کنه نو بقره د څلورو خلکو نه باس کوي اول مومنان بیا کافر بیا منافقان بیا یهود سلورم یوم سلا چداڑے را مهمه مساله ده د قران د فهم او د پوی د پارا د هر صورت په ابتدا کې یو سلور خبر از من مشایخ ذکر کوي رب د صورت یو دعوه د صورت دوا خلاصه د صورت درې امتیاز سلور خدا قرآن سپر دیو نو واجب دیو نو سنت دی خواه دسی نه چه کلی من پریدو بیتا چه خفه و جده ولی زیکی و نویلی بس یو طریقه ده پهم ده قرآن انشاءاللہ یو پینزمت لپز و سمن بویو انشاءاللہ اللہ علی منگو تاسل توفیق را کی چې د الله د دې کتاب صحیح خدمت وکړو هغه دا دی چې زموږ طالبان ورونه قرآن به ووایي ځان به ښه ستړی کړي بار ته یو څوک تپوس وکړي طالب جان د دې صورت څه مقصد دی بدله به پته نه ورځي نو موږ به یو ټکی وایو مقاصد سور القرآن د قرآن د دې صورت څه مقصد دی ورسول فاتحه کې مقصد ویلی و کنه چ خلاصه تو جميع الديان د ټولو دینونو خلاصه ده یا کنا عبدو یا کنا استعين ان شاء الله بقره کې به مقاصد یو چې د سوره بقره څه مقصد ده د اولانې خبرې لرازو دا مسله لږه اختلافي ده نو دې کې لږ بحث کوو هغه دا ده چې رب د سورتونو د قران او د آیاتونو مینس کې د دې صحیح حیثیت دی دې کې د علماو دوه نظر دي یو د جمهور مفسرینو قول دی هغه وایي ربط بیانول دا ډېر مهم شی دی د قران ډېرې پیدې د ربط نه معلومیږي کلام کې الفت او خوند د ربط نه معلومیږي او دا ډېر باریک او دقیق علم دی
مشهور عالم دے قاضی ابو بکر ابن العربی داغه کتاب دے سراج المریدین پاغی کی وی دا قرآن دا کلمو دا یو بل سربتا چی یو مضمون تی معلوم شده دیر بی علم دیخا امام رازی دی کلی دی وی اکثر لطائی فی القرآن مودعتن پی ترتیبات والروابط وی دا قرآن دیر باری کا پیدی دا ترتیب و دا ربط دا قرآن نمالومی گی باس علماء ویلی دی چه ربط معلوم اول دی سحسن دا کلام معلومی گی من محاسن الکلام ارتباط بعضها ببعض وی دارید مهم دی عز ابن عبدالسلام چه پش پک سو سوریخ کی وفات دی هجری کی اگو این مناسبت دارید خیستا علم دی دیس اتحاد پا کلام کی رازی کلام بالکل متحد و گرزی دیو بلسا شیخ ابو بکر نیسابوری چتری سو سلیرش کی وفات دے ہجری کی داولنے غانم دے چی بغداد کی دا ربط علم خکار کرے اول من اثر علم المناسبہ او دا غا عدد داو طالبان بولا راتلل یو طالب با آیات ہوئیو دبگوئے لی وایا دا آیات دے بل پسی سنگ راو مثلا ذالک الکتاب پسی اللذین یومنون دایت والی راو وکان یزری علا علماء البغداد لعدم علمهم بالمناسبہ دبویل دا بغداد دیر خوشی مولین دی عیب بے پلگو چدوی دا قرآن پا مناسبتون اور ربتون باننے نکوئی گی نو ربط دا قرآن دردی بہترین علم دے دا جمہور علماء قول دا دے دے وجہنا امام بیقائی رحمہ اللہ کتاب لکھلے دے برہان الدین بیقائی دا تصو پنزاتے کی اوپاد دے تفسیر دے نظم الدرر پیتناسو بالآیات والصور خط تفسیر لکھلے امام بیقائی دو ایس جوزہ کی دے کتاب چاپ شوئے دے اس دینا کم کم چاپ دے سیوتی او کتاب لکھلے اسرار التنزیل دویم کتابی لکھلے تناسق الدرر بتناسق بسور در سیوتی کتاب دے ابن کثیر او نور علماء دے بانے ترکیز کئی ربطون ذکر کئی Oh, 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 oh